اوف اوف توبه ای های کنا دومره رنگینه او حادثه خوب می لیده ډېر عجیبه چا کړم راویښ په دې ټپه پیغلو د غره نه ګیډي راوړه زلمي په سره غرمه له خوبه پاسوینه ډېر ښه دی غم د خېټې وخوړو خیال د ځوانۍ نه ساتو مونږ به د چا څه خوښ شو جیب کې روپۍ نه ساتو بس کلیوالي ده نو قدر دې په دې کوو نور دې هېڅ پروا مروا خاندخانۍ نه ساتو په دې دنګو غرو خاته د یار دپاره په دې چل د لیوني زامن پوهېږي په دې دنګو غرو خاته د یار دپاره په دې چل د لیوني زامن پوهېږي او دا د نه سړي زامن دې ډب به غواړي په خبره د سړي زامن پوهېږي دا د نه سړي زامن دې ډب به غواړي په خبره د سړي زامن پوهېږي درد په پرهرونو کې تنګ شوی دی خلک په ښارونو کې تنګ شوی دی دغه سړی څومره بدنصیبه دی دی زموږ په زړونو کې تنګ شوی دی یو کور کې اوسېږي خو چې دا ولې رور په خپلو وروڼو کې تنګ شوی دی چا مندر ګرجې ته زنځیر واچو او څوک په جوماتونو کې تنګ شوی دی لویه شو منیر ستا د لاس بنګړې اوس مې مړوندونو کې تنګ شوی دی سلامونه ملګرو ستاسو ملګری نازه خان یم نو راغلی یو دغې غره دغې لمنې ته د وصال مازدیګر خپرونه ریکارډ کوو او منیر بنیري ډېر ښکلي شعرونه لیکلي نوي لیکلي دي او د هغې سره نظم راته ویلی و نظم هم ډېر ښکلی دی نو غوښتل مې چې دغه شعرونه ریکارډ کړمه او بیا د وصال د مازدیګر د لارې له تاسو ملګرو سره شریک کړمه نو مازدیګر دی د وصال مازدیګر دی نو راځئ چې په شریکه باندې منیر بنیري واورو هر مړی شهید نه دی هر یو جنگ جهاد نه وي موږ د ژوند توهین کوو ژوند داسې برباد نه وي هر مړی شهید نه دی هر یو جنگ جهاد نه وي موږ د ژوند توهین کوو ژوند داسې برباد نه وي او ځان دې ورته نه یادای څوک چې د چا یاد نه وي ځان دې ورته نه یادای څوک چې د چا یاد نه وي او چا چې برباد کړی یم هغه خو دې ښاد نه وي چا چې برباد کړی یم هغه خو دې ښاد نه وي او هر څوک غرونه نه ماتای هر سړی فرحاد نه وي هر څوک غرونه نه ماتای هر سړی فرحاد نه وي یا ځکه چې د ځینې پریزادو له ضرور پکار دی د ځینې پریزادو له ضرور پکار دی انقلابي پیغلې له خال په تندي سور پکار دی او دا ته چې مچ په پوزه نه پرېږدې په ځای نه پرېږدې د دومره حسن سره څه نه څه غرور پکار دی دا ته چې مچ په پوزه نه پرېږدې په ځای نه پرېږدې د دومره حسن سره څه نه څه غرور پکار دی اوس پرېږده چې یو درې څلور ښایسته راپسې مړه شي خالقه چې ځواني دې راله داسې راکوله اوس پرېږده چې یو درې څلور ښایسته راپسې مړه شي خالقه چې ځواني دې راله داسې راکوله او په ما به دې احسان وي ربه رایې راله نه کړې که بله زندګي دې راله داسې راکوله په ما به دې احسان وي ربه رایې راله نه کړې که بله زندګي دې راله داسې راکوله بیا وایه چې د ساقي نه په ما کړی تعویز ورک دی د ملا د شکرانې اتانیز ورک دی د ساقي نه په ما کړی تعویز ورک دی د مولا د شکرانې اتانیز ورک دی یخ او ګرمې په لوی هنر یو کړي د حلال او حرامو تمیز ورک دی بلا ښکلې مې په ځان باندې شکیان کړه ما د قصده وې زمانه یو څیز ورک دی بلا ښکلې مې په ځان باندې شکیان کړه ما د قصده وې زمانه یو څیز ورک دی د دې غره د خاموشي بیخي وجل کوي د دې غره نه یو سړی سندریز ورک دی غم د خېټې وخوړو خیال د ځوانۍ نه ساتو غم د خېټې وخوړو خیال د ځوانۍ نه ساتو مونږ به د چا څه خوښ شو جیب کې روپۍ نه ساتو غم د خېټې وخوړو خیال د ځوانۍ نه ساتو مونږ به د چا څه خوښ شو جیب کې روپۍ نه ساتو بس کلیوالي ده نو قدر دې په دې کوو نور دې هېڅ پروا مروا خاندخانۍ نه ساتو بس کلیوالي ده نو قدر دې په دې کوو نور دې هېڅ پروا مروا خاندخانۍ نه ساتو زور د ډوبې خاموشۍ ذرې ذرې کا د سایل یو څو سندرې زمزمې کا زور د ډوبې خاموشۍ ذرې ذرې کا د سایل یو څو سندرې زمزمې کا
خوشبوئی تی تر ډېر وخته د نمیر زی د علم ابشار ته بیا ځل فلم دی خوشبوئی تی تر ډېر وخته د نمیر زی د علم ابشار ته بیا ځل فلم دی کا او ما د پیر بابا رانجه راوړي واخله ما د پیر بابا رانجه راوړي واخله د چترال په دنداسه د شونډې سره ډېر ښه دی هغه سړی د چوپ نشي بیواره دی لګیاوي د چا چې د خبرو نه ګلونه پیدا کیږي او زما په سپینیتۍ په هر محفل کې مه غږېږه د خلکو په ذهنونو کې سوالونه پیدا کیږي ډېر ښه یو ستا په تلو دنیا ورانېږي نه خو ورانه دي شي مرغۍ ورکېږي وکه خو سیل نه ورکېږي او قیمتي اوښکې په مشکڼو پسې مه تویوه په ما تاوان دی مړې ستا به امیل نه ورکېږي ډېر ښه له ما نه ځان ساتي خو ما له ځانه نه ساتي له ما نه ځان ساتي خو ما له ځانه نه ساتي په زړه کې دې زما د نوم ارمانه نه ساتي او که اوس مې ورته وویې دا جینۍ زما د خولې ده د سرو شونډو په سر به دې پیزوانه نه ساتي ډېر ښه که اوس مې ورته وویې دا جینۍ زما د خولې ده د سرو شونډو په سر به دې پیزوانه نه ساتي ډېر ښه چاته په شاته مه ګوره مینه به شي داسې په زیر ماته مه ګوره مینه به شي او لکه سپوږمۍ به ټوله شپه شوګیروې ستورو ته جینۍ د نور رڼا ته مه ګوره مینه به شي لکه سپوږمۍ به ټوله شپه شوګیروې ستورو ته جینۍ د لمر رڼا ته مه ګوره مینه به شي په مصنوعي رنګونو مس حسن بلا دې واخلم دې قدرتي ښکلا ته مه ګوره مینه به شي ډېر ښه خوشه سړک خاموشه شپه اوږد سفر زه او هغه نه موسیقي نه څه نشه واورین موسم توده ټپه پردی موټر پارسل کاوه وار په وار ګوټ پیاله یوه خوشه سړک خاموشه شپه اوږد سفر زه او هغه نه موسیقي نه څه نشه واورین موسم توده ټپه پردی موټر پارسل کاوه وار په وار ګوټ پیاله یوه اوف توبه ای های کنا دومره رنګینه او حادثه خوب مې لیده ډېر عجیبه چا کړم راویښ په دې ټپه پیغلو د غره نه ګیډي راوړه زلمی په سره غرمه له خوبه پاسوینه ډېر ښه دی ډېر ښه ډېره مننه منیره چې دومره خواږه شعرونه او دغه نظم دې راته ووایي الله دې جنتي کا امین سره ستاسو د ټولو ملګرو د ټولو پښتنو د ټولو مسلمانانو